زموږ معاشره کې د جرګې د روغې د سولې د مشر د ادب او دا ډي آر سی چې کوم مونږ انګریزي کوم ټکی دی دا الریډي زموږ په سیسټم کې دا شی ایگزیسټ کېدو خو اوس تقریبا شپږو کالو سې ګورنمنټ دې لپاره د ډي آر سی دا یو سټرکچر جوړ کړو چې هغه بغیر څه خرچې نه بغیر څه فیسه د عوامو مسلې اوري دواړه پارټۍ به اوري او د هغوی په صلاح مشورې باندې چې کوم حل ته هغوی ورسي نو هغه په هغوی باندې بیا لاګو کوي نو دا یو داسې کوشش روان دی چې عدالتي نظام کې چونکې لږ ټایم لګي او لږ شانتې خرچه هم کېږي هغې کې ډسټنسز هم دي نو دا لوکل په ډور سټپ باندې هر یو کس ته دغه د خپل د علاقې د مشرانو په حساب سره د کنفلیکټ ریزولوشن او د مسایلو د سلجاو لپاره یو پلیټ فارم میلاو دی زما د دې دورې مقصد دا و چې زه عوامو سره راجوخ شمه ځکه چې څنګه د عوامو او د پولیس منځ کې فاصلې ختمیږي نو دومره به زموږ او دایي منځ کې اعتماد قایمېږي ګورئ جي د ډي آر سی سټرکچر او د هغې سسټم داسې دی چې هغې کې د غلطو فیصلو دغه ډېر کم دی احتمال ډېر کم دی یو خو د هغې چې کوم ممبر دي دا 21 ممبر دي هغې کې فرد واحد فیصله نه کوي هغې کې بیا د درې کسانو مختلف پینلز جوړ دي په هغې کې کوشش دا وي چې یو زنانه وي که فرض کړه زنانه ریلیټډ څه کیس راځي چې هغه هغوی ډیل کوي داسې به کې یو د لایرز کمیونټي نه یو کس یې څه قانوني پوینټ چې په هغې باندې ای رهنمایي کوي بل د دواړو پارټۍ په صلاح باندې چې ای کله اګري شي او هغې ته نو دې کې ډېر کم دغه کوشش دی بل چې کله دې ممبرس مونږ راټولو نو اول حد الوسع زموږ خپل لا کوشش دی چې مونږ غیر جانبدار غیر سیاسي او داسې ریپوټیشن والا کسان راټول کړو چې هغوی په خپله معاشره کې یو ښه سټینډینګ وي او ډېر ښه نوم یې وي د انصاف والا خلک وي هغه نومونه هغه ممبرس چې کوم دي پروپوز هغه بیا مونږ مختلف ادارو ته ولېږو د هغوی نه په هغې باندې فیډبیک اخلو چې آیا مونږ دا سجیسټ کوو ستاسو دې باره کې چې دې ټول پروسس نه هغه تیر شي او کلیر شي نو هغې نه بعد هغه ممبرز مونږ اخلو نو هغه د هغوی په چناو کې د هغوی په سلیکشن کې هغه چې کوم احتیاط کېږي هغې نه بعد ډېر ښه ممبرز راځي ایون که بعد کې بیا پته ولګي چې یو ممبر دی هغه نه څه کوتاهي کېږي یا د عوامو په ډېر اعتماد نشته نو مونږ د هغې ریمول هم کوو سر آخري کوېسچن د بریکوټ ډي آر سی ممبرز حوالې څه کمنټس دي څه تاثرات ورکوئ ګوره جي لکیلی دې سرکل کې بریکوټ کې چې کوم پیرا 2 تھاڼې دي یو شموزه او یو غالیګي نو دې کې د سوات کې اوورال سوات کې کرایم کم دی خو په دې سرکل کې بیا کافي کم دی شموزه کې سپیشلی بیا ډېر زیات کم دی نو زه خو دا وایم چې کوم روان سیسټم دی کوشش زموږ د دی چې چونکې پاپولیشن زیاتېږي او پاپولیشن انکریز سره خامخا مسایل کرایم وغیرہ سیوا کېږي نو چې ایگزسټنګ کوم د دې سوسایټي کوم ایکولیبریم دی او کوم پیټرن دی او کوم د هغې یعنې حساب کتاب روان دی کوم پیس او کوم د ښه بلایي او معاشره دلته په دې سوات کې ده چې مونږ دا کنټینیو وساتو زموږ دا به ډېر غټه کامي ډېره مهرباني دا کومې خبرې تاسو د مشرانو هغه واورېدې او تاسو هم د دې علاقې خلک د دلته اوسېدونکي نو د دې کم ډي آر سی ممبران چې دي هغو تاسو په ذاتي خود پېژنئ چې دا څه قسمه خلک دی نو د هغې په خپله علاقه کې او په خپله محله کلي کې خپل یو حیثیت دی خپل یو پوزیشن دی هغه به دې نو چې په زور دی خو د هغه داسې یو پوزیشن دی چې خلک په اعتماد کوي نو په هغه اعتماد بوجه باندې زموږ افسرانو چې دی نو دا نومونه چې دي دا نامینیټ کړي او دې کې چې تاسو ته پته چې څنګه تاسو مخکې ډي پي او صاحب تاسو ته ووایي ټایم په ټایم په دې کې موږ چینجز کوو لکه تاسو یو خبره وکړه چې غلطه فیصله وشي نو اکثر غلطه فیصله وشي اکثر داسې خبره راشي چې یاره دی طرفداري کوي یا داسې کوي نو هغه ټایم په ټایم موږ دې چینج کوو هغې نو اوس هم په دې کې نوی لسټ د دې جاري شوی او څه کسان پکې چې وونه هغه ختم کړی شي او نور یې ورته اچولي وو هغې هم دا وجه چې یا څوک راځي نه دې پینل ته څه شوق نه ساتي یا داسې چې اکثر فیصله نیمه غلطه وشي غلطه نه وشي خو اکثر کوتاهي وشي د انسان نه نو په هغې کې مونږ بیا د دې کارکردګي چې نو هغه روزمره مونږ له راځي دلته کې تاڼې ته خپل ماله دفتر ته راځي مونږ بیا ډي ایس پي صاحب ته لیږو ډي ایس پي صاحب بیا ډي پي او صاحب ته لیږو نو هغې مونږ جایزه الو او په هغې کې باقاعده نه مونږ د دې سره خپل زمونږ ریډر ناسي د پولیس د طرفه زمونږ یو ریډر د دې سره چې پولیس وي بل د دې د چیرمین سره مونږ ټایم په ټایم د دې نه معلومات حاصلو نو چې صحیح نو موږ په ټایم باندې کوو چې څه کوتاهیان وي نو هغې زمونږ ازالم کوو او دې ته مونږ وایو چې دا ټیک کوي او که نه ټیک کېږي نو هغې کې بیا مونږ چینج راوړو صاحب آخري خبره دا وکړئ چې عوام نه څه پیغام ورکوئ کوم حق حیثیت کمزوري غریبانان یا هغو د کوټ یا د فیملي کوټ استطاعت نه لري څه پیغام ورکوئ ډي آر سی صاحب څه ورته خرابېدو بلکل جي دا یو د ډي آر سی چې دی نو دا یو ډېر ښه سیسټم دی د جرګې سیسټم دی دا زموږ د پښتنو د پلار د نکاح د زمانې نه را روان یو سیسټم دی جرګه سیسټم چې په جرګه باندې د حل کېږي بلکې تاسو وګورئ نو نن سبا د کوټس او کم زموږ د تاڼو چې کم ستړي
نو استاو د مخې دی بل خوا د پیسونو مسله بل خوا غریبانان یې هغې سره پیس نه د وکیل فوټ کولو د هغې سره طاقت نه کېږي نو موږ دې ټولو خلکو ته خواست کوو که څوک طاقت لري که څوک طاقت نه لري موږ ټولو ته وایو چې دا بې پیسو وکیلان دي ستاسو بې پیسو ججان دي ستاسو تاسو دلته راتلی شئ خپلې مسلې دلته کې راوړئ که ستاسو د علاقې سړي ستاسو مسلې حل نه کړی شي بیا به موږ تاسو ته بیا پخپله وایو چې تاسو له موږ کیس رجسټر کوو یا عدالت ته لاړ شئ نو ښه خبره دا ده چې تاسو راشئ دلته کې او په DRC په پینل باندې خپلې مسلې تاسو حل کړئ نو په دې کې بس تاسو فایده وي ټولو نه غټه لګتا چې کوم سوال وګو نو دلته په DRC دومره اعتماد د خلکو بحال شو یو خدا دې چې هغه دلته راشي نو موږ له ډېر عزت ورکو چې ولا پوښ کو چې ولا ورکو خپل عزت احترام باندې رضا کوو چې یاره دسی وکای دسی وکای تاسو دې کې خیر دی که عدالتونو ته دی تاسو به وکیلانو باندې پیسې راځي دلته کې تاسو دا لکه موږ ډېر زیات په احترام او ډېر په ریسپیکټ ولا ورکو هغه ډېر خوشاله شي که هغه ډېر کلک ولې هم نه خو هغه یاره تاسو دا کم دغه چې دی دلته ما زیات دي اکثر تاسو خپل جب نه هم پیسې ورکوئ ټول دا چې موږ خپل جبه پخو دا یا بسکټ موږ راغواړو هغه خپل جب خو دلته کې فیملی مسلې چې دی هغه ډېرې زیاتې راغلي دي تقریبا چې وس 2018 نه وسه پوری با هغه 90 پوری راغلی او په 90 کې چې هغه دغه 85 شوی دی او 5 چې هغه موږ فیملی کورټ ته لېږلي دي ولې چې هغه ډېرې پیچیده غونډه کې وي نو دا خلکو د ډېر زیات اعتماد دی په دې وجه راځي ښه بیا دیواني کیسونه چې کم دي یا دا ډېر په عدالتونو کې ډېر وخت لګي دلته کې موږ لاړ شو هغه موقع له لاړ شو هغه موقع وګورو بیا هلته کې چې نور مشک هغه په موږ باندې نه کېږي د جماعت امام ته وایو نور مشران وګورو چې یاره دا سړی په ناحقه دی ده ته منت وکړه چې دی د خپله پرېږدي او دی دا خبرې ته رضا شي نو الحمدلله په هغې کې هم ډېر غټ کار وځي نو دا زمونږ په معاشرې دپاره یو ډېر ښه اقدام دی ډېر ښه اقدام دی داسې خلک چې هغه کیسونه وي اوس ډېر کیسونه موږ له داسې راغلي چې هغه موږ کیسونه وو خو موږ بره طاقت نه لرو چې بره عدالتونو ته لاړ شي او وکیل ونیسو دلته الحمدلله تاسو بغیر وکیله دا خبرې وشي او بغیر دغه نه